سلام فلاند کابل سره 카메라 نمیره متاثره بونم له خورشید څخه د سهار د نه بجو خبرونه ده خبر د کابل کندهار د لوېلارې پوکدو کې دی وی ټرافیکي په خلاف مل شپاکه سانو خپل ژوند لاس ور کړ او لاس نور ټپیاندی د میدان ورډګو د سیمیزه چارواک په نه دغه پیخت تیر ماز ديګر د نرخو لسوالي په بادام سیمه کې د 303 او کرولا موټر د ټکر لمر منست سويده سرچيني په نه کې دایسي د مرګ جوب لیکل دي هم لوړسي په مزار شریف خان کې یوشمیر خزینه خبر اعلانو دی و راټولیدلنی پر محل د افغان خبريالې پلوشه توخی دا وجل کې دو پړان د ښن سرګندکړه او په پیخه کې د ښکیلو کسانو د نیولو غوښتنه وکړه دوی د خبر اعلانو پر وړاندې د تاریخوالی لزياتي دوس خاندې ښن سرګندوی وایي ک د خبر اعلانو پر وړاندې لتاو تاریخوالی څخه مخنیوي ونسي نو یوشمیر خزینه خبر اعلانې بل دندې کلاس په سرسي پالوګر کې د پولیسو او طالبانو ترمنص په نخت کې لاس طالبان و وجلسل د سیمې زم نتی چارواک په نه دغه نخت ترمازيګر د پولیسو اعلان خار اړوند د منګو خیل په سیمه کې غمه الرحمن ستس و چې وسلواله طالبانو په د سیمه کې د پولیسو پر یو پوسټي بریدوکل د سرچینه په نه په دغه نخت کې څلور پولیس هم وجلسه بیدي د افغانستان له غوخونو سره سره پاکستانی زواکونو او زل بیا کونه ولایت په توغندې بریدو نو سر پنخه کړ د کونهړ امن اقمندان عبدالحبیب سعید خیلواي پاکستانی زواکونو تیر شپه په دنګا مولسوالی ته وشتو غندې را توغولي چې ځان یې ځان لري خو یو شمیر کورنۍ د خپل کورنو پرې خودو تړکړې دي ل بلوري د سرکانو مولسوالی په شینکوړې سیمه کې بهرنی زواکونو د بی پیلوټا لوتکه په وې برید کې د خوراسان امارت بو وتلي قماندانان اوجلسه بي دي لږی سره سم د کابل یو شمیروسی دونکو پر کونړ د پاکستان د توغندیزو بریدون لامل په لاریون لاس پورې کړ او په پلازمې کې د پاکستان سفارت د تړل کې دوه غوښتنه وکړه لروونکوونکی وایي چې په کابل کې د پاکستان سفیر افغانان احساس سرهونکی بللی او باید دغه مسأله له سیاسي لاري حل شي دواړه ټاکني ځډلې د سياسې ستونزو د حال پړابې لا بیل لیدلوري لري لی. د عبد الله ډلوای چې د چړشمبې پشپاه د دواړو ماندانو خبرې به پایلې وې خو د غنی ډل بیا وای چې دوی روانو خبرو ته هلمندي بل خو داړو ډلو تیر ورځ د ستستونځي حل بهرنوي منس کړي او تسپارلای دی بل خواجه هادی او د درېګونو قوا او مشان لولس مشرکزي سره د لیدنې په ترڅ کې د هتاکنيز بهیر د وګدي دولاملان دیخنه کوي دوی خپلې اندیښنې 13 ورځ لا ولسمشر کړزي سره په لیدنه کې لاندې موډي سره شریک کړي او ټینګار وکړي د دوړو نومندان ترمنس د ستونزې په تجارت ترجره حل سي په پای کې پریکړو سره مشان د جمی په سهار د دوړو نومندان سره وګوري او دوی ورستي هوکړي تواڅوي دا ټاکن شیکایتونو کمیټه نن په ورسپل پریکړه د ټاکنو لغوبلوه کمیټه سره شریک کړه د دې کمیټه د ورستۍ پریکړه لمخې د 28 محلونو راي چې باتلسی وي بیرته اعتبار ورکړل سوی دی او د دې کمیټه د ولایتي دفتر نوخه باتلسی وي راي بیا هم به اعتبار ګړن سوی بل خو د ټاکنو کمیټه بیا وایي چې په سیستم کې د ټاکن شیکایتونو د اوریدو کمیټه د پریکړه لارج کېدو سره سم دوی تیار دي څو ورستۍ پایلټ ډګي زګړي د امرکی ولسمشور براکوبما ویلی په افغانستان کې د دوی د دا جګړې ماموریت پای تر رسیدل واشنگتن ته د امنیتي غوښونو د پای تر رسیدو په معنا نه دی نو موړي په میکن پوزي پانتون کې لامرکی ځواکونو سره پلیدنه کوي چې په روسي کلونو کې امرکی ځواکونو په افغانستان او پاکستان کې د الQaeda شبکي مرکزونه لمنځو وړي دي او د سمنګانو په سلګونو سیدونکو د یو لارین په تراڅ کې له حکومت او د لبن سټون غښتنه او کړه سود د میرمنه او ماشوم د وژنې عاملینو ته سخت سزا ورکړي د لارینکو انکه عدلیه قضایي بنسټونو ته خبرداري ورکوي کې د پیخي تر سره کونې محاکمې نکړي خپل لارینونو ته بد او امر کړي دا وتردی محل وروسی خبرنه تربیه د الله پون